السلام عليكم مرغرو تاسو ګورئ الای بلاګ او زاسه فیم نیو ویډیو سره حاضر دا وګورئ ډیر مزدار او وروريږي لګیا دا او مکمل موبایل په ووري کې ډوب دی دا سونه می یخ شو ډیر زیات او د یخت وجنه خو لایک جوړیږي کنه سبسکرایب هم جوړیږي او سبسکرایب هم کو ویډیو شیر هم ګرو دلته ما سره سو مرګري دي دوم ما سره وتیری وی راځه چکر وو او خلکو منټرټین کول غواړي نو دلته عبدالرحمن دی لاسي 14 مين الله دی ور سره کوم دي شاته حمزه دی هغه لکه ډیر زیات یخ کیږي ډیر یخ کیږي کنه عبدالرحمن تاله یخ نه کیږي زما په خیر ولی ټوپې دي نشته او بس یو مفلر دی مو ساده رو ما چولې پکول ما چولې او دې سره امین الله دی او دونه موږ سره تبوسونه کوي بارک کیږي کی زما په خیر یو شاعروم دی اما تاسو ته خبره شاعری هم وړاندې کوي اوس به دونه تپوسونه کوو ها امین الله ته خیر جوړي خیر دی تاسو خپل وای خیر دی یاره یخ څه کنه یخ ته جی ډیر دی نه سو گزاره کوي گزاره ته خلینه خو دې بڑا روان دی لا گزاره کوي مال نه کیږي بل یار لازم ما ډیر یخ کیږي هغه یخ کیږي ها مخ کې څنګه مرګره سی پټي کې مړه مخ کې څنګه چل یخ دی یو خړل زیات څومره دی او نه کړ هم دی ها آم جا سو آی یا خبر کی زدا ویل غړ ما چې یخ ډیر زیات دی څومره زیات دی تقریبا چې 28 سانتی ګریډ دی او تریا ها تاسو دا هم کړ دی ورلا مکمل اوس دې ټیم ته وری کی کرا دې ټیم تا اوس نری نری وری کی باران نری نری باران نری نری باران وری کی نو باران خدي واره دا پارا کنه باران خدي ها مکمل مکمل جکم دے ٹول واورا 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 هر چاته خندېږي ته مال په غوسه راځي هاي هاي واه واه امین الله واه واه هر چاته خندېږي ته مال په غوسه راځي میفل نه بهر کړی میفل نه بهر کړی میفل نه بهر کړی زړه بیا ورله په سر راځي واه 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 څنګه چلې شیرونه خوښ دي کنه شیرونه ډیر خسته شیرونه ډالای بي امین الله امین ډیر ګرم دي کنه نو بس دا شیرونه تاسو ور وړاندې کړل یو دو شروع نو خو سیا خو سه گرم خو گزارا پی کوای امان دی او دیر سرطه چکم دی حمزه دی او شاعت امین الله را روان دی او دا روانی مونگا نره خوان چکر وو او سواو را بیا سٹارت فا وقتی خوان باران وو او سم نره نره باران دی زو چکر لا مازیگر تیمو عبدالرحمن صاحب څنګه یې پوری څنګه چلې یخته کرا امین الله یخته خا ډیر یخته او امزا خا خا ډیر مزدار انجوای کوي مرګ روم سر راځي دا وګوره دا علاقه